د نړۍ تر ټولو سړه سیمه خو ښایي د تودو تمدنونو د پټ راز ګور وي. دلته د یخ تر پوښ لاندې هغه څه پټ دي که افشا سي د انسان د تاریخ هر کتاب به له سره ولیکل سي. انټارکټیکا تر یخ لاندې نړۍ. انټارکټیکا د نړۍ په سویل قطب کې پرته قوره ده چې د مځکې تر ټولو یخه، وچه، بادکه او لوړ ځای بلل کیږي. دا نږدې 14 میلیونه مربع کیلومتره پراخوالی لري، یعنې تر اروپا لویه خو له خلکو خالي ده. شاوخوا 98 سلنه یې د واورې او یخونو تر پوښ لاندې ده او ځینې سیمې یې تر 4 کیلومتره ژور یخۍ لري. دا قوره د سویلي سمندر لخوا محاصره ده او نږدې هیوادونه لکه چیلي، ارجنټاین، نیوزیلند، استرالیا او جنوبي افریقا د خپلو څېړنو لپاره انټارکټیکا ته علمي ډلې لیږي. د انټارکټیکا تصور لومړی ځل د 18مې پېړۍ له نقشو سره پیدا سو، خو په 1820 زېږدیز کال کې دا سیمه 3 بېلابېلو اکتشافي ماموریتونو ولیده. همدغو سختو یخونو ته د روسیې یوه اکتشافي بېړۍ ورسېده. بېړۍ د واورینو څلو او یخونو ترمنځ ورو ورو ننوته او یوه سمندري افسر بابین ګوتلیف چې د روسي سمندري ځواک مشري یې کوله د لرې واټن نه سپین یخ پوښل سوی ساحل تر سترګو سو. هغه دې نوې خاورې ته وکتل او دا د انسان لخوا د انټارکټیکا د لیدو لومړی ثبت سو. تر نن ورځې پورې دا قوره د نړۍ له سترو رازونو ډکه پاتې ده. د تودوخې درجه دلته د ژمي په موسم کې تر -80 یا 9 سانتیګراد کښته کیږي او حتی په دوبي کې هم له یخونو خالي نه وي. دا سیمه د باران پر ځای یوازې سپینه واوره لري او ځینې برخې یې د نړۍ تر ټولو وچې سیمې بلل کیږي. سره له دې سختو شرایطو ځینې ژوي دلته ژوند کوي. دلته تر یخ لاندې 400 څخه زیات جهیلونه موندل سوي چې تر ټولو مشهور لیک یې وسټاک دی، یو داسې جهیل چې له میلیونونو کلونو راهیسې د سطحې له چاپېریاله جلا پاته دی. انټارکټیکا دایمي اوسېدونکي نه لري، خو د نړۍ شاوخوا 30 هېوادونه پکې موقتي ساینسي مرکزونه لري چې د دوبي په موسم کې تر 50,000 کسانو پورې هلته کار کوي. خلک هلته خواړه له نورو هېوادونو وروړي، زراعتي ژوند نه لري او ټول اکمالات د هوایي یا سمندري لارو ترسره کیږي. په انټارکټیکا کې سوداګریز هوایي ډګر نسته، خو ځینې موقتي یا د څېړنو لپاره جوړ سوي هوایي لاینونه سته چې تګ راتګ پرې محدود او د موسم تابع وي. که څه هم انسان تر ډیره انټارکټیکا ته رسېدلی، خو لا هم د دې سیمې ډېرې برخې نه دي پلټل سوي. همدا نیمګړتیا، یخ او جغرافیوي انزوا دا پوښتنه لا پیاوړې کوي چې دلته څه پټ دي چې تر اوسه موږ نه دي لیدلي. ځینې وایي دلته د یو لرغوني ورک سوي تمدن نښې سته، بل ورته نظریوال باور لري چې دلته نه یوازې یو تمدن و، بلکې دا تمدن تر موږ ډېر مخکې ډېر هوښیار و او ښایي د مځکې له باندنۍ نړۍ سره یې اړیکه لرله. علمي شواهد ښیي چې میلیونونه کاله مخکې انټارکټیکا د ځنګلونو او سیندونو ټاټوبی و. دلته تودوخه معتدله وه، ژوند پکښې نورمال و. دا هغه دوره ده چې ځینې نظریوال وایي ښایي هماغه وخت دلته یو تمدن وده کړې وي. یوه پوښتنه پیدا کیږي که دا ممکنه ده نو ولې موږ یې نښې نه پیدا کوو؟ ځواب ساده نه دی، خو ممکن وي. یخ هر څه تر خپل ځان لاندې کړي. د مځکې له حرارتي، جیولوژیکي او سټلایټي څېړنو ثابته ده چې د انټارکټیکا تر یخونو لاندې ستا ځینې جوړښتونه طبیعي نه ښکاري. مثلا یو شمېر ماهواره‌یي انځورونه
داسې جوړښتونه ښیي لکه دیوالونه، زاویې یا هندسي نقشې. دا داسې شیان دي چې طبیعت یې ډېر کم تولیدوي. ځینې ساینسپوهان دا انځورونه د طبیعي فشار د بڼې نتیجه بولي، خو شک پاتې کیږي ځکه ځینې یې له بشري جوړښتونو سره ورتهوالی لري. ولې موږ ته دا سیمه نه راښیي؟ د انټارکټیکا تړون چې په 1959 کال کې لاسلیک شوی د دې قوریې ټول نظامي فعالیتونه بندوي او یوازې سوله ییزې څېړنې اجازه لري. خو که واقعا هیڅ هم نه وي پټ، نو ولې دلته د نړۍ د سترو ځواکونو لکه امریکا، روسیې، چین او برتانیا څارونکي ماموریتونه تل روان وي؟ دا پوښتنه هم یوه بله دروازه پرانیزي، دا چې شاید دا سیمه د ساده ساینسي څېړنو نه بل څه ولري. په 1938 کال کې د نازي آلمان یوه ځانګړې اکتشافي ډله انټارکټیکا ته ولاړه. هغوی یوې سیمې ته نوي شوا بینلنډ نوم ورکړ. دا د نازیانو لپاره یوازې یو ساینسي ماموریت نه و، دا یو رازناک سفر و. اسناد او ځینې پټې سرچینې ښیي چې نازیانو غوښتل هلته یو پټه اډه جوړه کړي. آیا دا یوه عادي اډه وه؟ که د یو پټ تمدن د پاتې سوو پر سر جوړه سوې یوه ستراتیژیکه نقطه؟ د توطیې تیوري وایي نازي جنرالان باوري وو چې د انټارکټیکا تر یخونو لاندې یو پخوانی پرمختللی تمدن موجود دی او هغوی غوښتل دا راز کشف کړي، د هغوی ټکنالوژي وکاروي او د جګړې توازن بدل کړي. په 1946 کال کې یوازې یو کال وروسته له دویمې نړیوالې جګړې امریکا د اپریشن های جمپ په نوم یوه لویه پوځي پروژه پیل کړه. 4200 پوځیان، 1400 کښتۍ، 33 الوتکې. دا ټول انټارکټیکا ته واستول شول. رسمي دلیل دا و چې دوی غواړي د یخ لاندې شرایطو سره ځان بلد کړي، خو د اسنادو تر شا دا ماموریت ډېر څه پټوي. ځینې پوښتنه کوي که دا فقط یو عادي تمرین و، ولې دومره لوی پوځي ځواک؟ ولې د ماموریت ډېره برخه یې ناڅاپي بنده شوه؟ آیا دوی د څه شي سره مخامخ شوه؟ ځینې راپورونه وایي چې د عملیاتو پر مهال الوتکې د نامعلومو الوتونکو وسایلو لخوا ودرول شوې او پوځیانو یې د شتون اعتراف نه کاوه. په وروستیو کلونو کې د ناسا او اروپایي فضایي ادارې لخوا اخیستل شوي سټلایټي انځورونه ښیي چې د انټارکټیکا تر واورو لاندې ځینې داسې جوړښتونه شته چې هندسي بڼه لري. دا جوړښتونه تر یو مشخص منظم ترتیب لاندې دي، ښیي چې د طبیعت ساده عمل نه دی. یو شمېر ساینسپوهان دا جوړښتونه تر یخ لاندې د غرونو یا شکلي تپو نتیجه بولي، خو د ځینو نورو په وینا دا داسې ښکاري لکه د ودانیو یا ښار پاتې شوني. د ځینو سیمو د حرارتي سکین له مخې هلته تودوخه هم ثابته ده چې شاید د انرژي کومه داخلي سرچینه ولري. د انټارکټیکا تر واورو لاندې تر ټولو ژور، پټ او اوږد مهاله څېړنیز تمرکز د لیک وسټاک پر جهیل شوی دی. دا جهیل نږدې 4 کیلومتره د یخ تر پوښ لاندې پروت دی او ویل کېږي له 15 میلیونو کلونو راهیسې د سطحې له چاپېریاله بشپړ جلا پاتې دی. د ساینسپوهانو نظر دا دی چې که ژوند پکې موجود وي، نو دا به د یو ځانګړي بېساري او مقاومت لرونکي بایولوژیکي سیستم نتیجه وي. داسې ژوندي موجودات چې هیڅکله له نورې نړۍ سره تماس نه لري. خو د دې څېړنې ډېرې برخې لا هم نه دي افشا شوي. ولې؟ ځکه دا راز شاید د بشري پوهې او موجود علمي بنسټونو ته ډېرې لویې پوښتنې پیدا کړي.
د مځکې د باندنیو تمدنونو یا فضایي موجوداتو د نظریې ملاتړي زیات وخت دا ادعا کوي چې د انټارکټیکا تر یخونو لاندې د ایلین تمدن پاتې شوني شته دي. هغوی وایي که د مځکې تمدن د 10 یا 15 زره کلونو مخکې وي، ممکن د دې پټ تمدن تاریخ میلیونونه کاله پخوانی وي. په ځینو مستند ویډیوګانو کې داسې جوړښتونه ښودل شوي چې مثلثي، هرمنما یا سمخوته بڼه لري، لکه د مصر د اهرامونو غوندې. ځینې خلک باور لري چې دا د فضایي موجوداتو جوړښتونه دي، ځکه انسان تر اوسه نه دی توانېدلی چې تر یخونو لاندې ودانۍ جوړې کړي او د زمانونو له بدلون سره یې وساتي. پر 2013 کال یو شمېر نړیوالو څېړونکو د ملګرو ملتونو له لارې غوښتنه وکړه چې د انټارکټیکا تر یخونو لاندې سیمې د عامو وګړو لپاره خلاصې شي. هغوی وویل نړۍ حق لري چې پوه شي هلته څه شته، خو دا غوښتنه هیڅ وخت جدي ونه ګڼل شوه. برعکس پر انټارکټیکا څارنه نور هم زیاته شوه او ډېرې برخې د GPS او سټلایټ نقشه بردارۍ څخه لرې وساتل شوې. د ځینو نظریاتو له مخې انټارکټیکا ښایي د بشر د تمدن اصلي سرچینه وه او له طبیعي ناورینونو وروسته خلک نورو سیمو ته تید شول. دا نظر که څه هم ثابت شوی نه دی، خو له منطقي اړخه بې اساسه هم نه ښکاري. ولې ساینسپوهان د انټارکټیکا د احتمالي تمدن په اړه خبرې نه کوي؟ ځینې دلایل ساده دي. ساینس بې له شواهدو خبرې نه کوي، خو بل دلیل هم شته، او هغه دا چې کله داسې موضوعات راپورته شي چې د ساینس د اوسني چوکاټه بهر وي، هغوی هڅه کوي تر هغو یې پټ وساتي چې کافي شواهد نه وي موندل شوي. بله خبره دا ده چې دا رازونه یوازې علمي نه دي، دا د نړۍ له امنیت، له دیني عقیدو او له تاریخي تفسیر سره تړاو لري. که چیرې دا پټ تمدن واقعا کشف شي، دا به د بشریت، خلقت او انساني تاریخ ټول روایات بدل کړي. د انټارکټیکا تر یخ لاندې پټ تمدن یوازې یوه تیوري نه ده، دا یو نه ختمېدونکې پوښتنه ده، یو راز دی چې که حل سي زموږ د پوهې بنسټونه به ولړزوي. آیا موږ یوازې یو که یا؟ دا تمدن د چا و؟ ولې ورک سو؟ آیا دا تمدن به بیرته راڅرګند سي یا به تل د یخ تر پردې لاندې پاتې سي؟ شاید یوه ورځ کله چې یخونه ویلې سي او نړۍ لا هم پسې هوښیاره سي، دا پوښتنې ځواب سي. خو تر هغه وخته انټارکټیکا به د نړۍ تر ټولو ستر، پټ او نه حل سوی راز پاتې وي.